کرونا کا کرولا دادا وس تورا بلا دادا وس تورا بلا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران ورونو دغه ویډیو د پای پر سره وګورئ دوستانو. زموږ د اسلامي بیان هم د سره لایک کړئ چې څو پرې نور ورونه هم خبر شي. نو دغه ویډیو د سره شیر کړئ. راځو بیان ته. مننه. کرونا کا کرولا دادا وس تورا بلا دادا وس تورا بلا کرونا کا کرونا د کرونا مرض تر شافر ته لویه فلسفه. زموږ یو عالم چې تازه له عمرې څخه راغلی کیسه کوي چې د بنګلادیش یو عالم چې ډېر وخت کېږي په مدینه منوره کې د قرآن کریم او د حدیث درس کوي چې 130 کاله عمر لري. وایي ما الله تعالی ته سوال وکړ چې الله زه په دې عقیده لرم چې دا وبا مرض تا مسلطه کړی دی، خو ای الله ما ته د دې مرض حقیقت ووایه. دا عالم واقعیا بیانوي چې زه ویده سوم په خوب کې دا مرض د انسان په شکل راته راغی او ما ترې پوښتنه وکړله چې تا ولې په انسانانو مسلطه شوی یې. وایي دا مرض چې د انسان په شکل کې ما ته په خوب کې راغلی خپله کیسه داسې بیانوي. په چین کې د غورو په مسلمانانو باندې چې سخت ظلمونه شروع شول، نو یو مسلمان ښځې سره په یو وارې سلو کسانو په جبر زنا وکړله. نو دا مسلمانه ښځه بې هوشه شوله، خو چې کله هم دا مسلمانه ښځه په هوش کې راغله نو خپله ژبه یې په ځمکه کش کړله او الله ته یې فریاد وکړ چې ای د ځمکې او اسمانونو خاونده، زموږ انتقام چې ته وانخلې نو څوک به یې اخلي؟ موږ خو نور په دنیا کې سوا له تا هېڅوک نه لرو. یا الله ته زموږ انتقام واخلې. نو الله تعالی ته سخته غوسه ورغله او زه یې د چین په شمول د ټولې دنیا فضیلهکارانو مسلطه کړم او هر هغه چا باندې هم الله مسلطه کړم څوک چې لمونځ نه کوي. بیا د عالم وایي ما له دې مرض نه پوښتنه وکړله چې ته لمونځ ترک کوونکي کسان څنګه پېژنې؟ نو وایي دې مرض ما ته جواب راکړ چې کله زه د لمونځ ترک کوونکي سره مخ شم نو د هغه مخ لاس او پښې تور شي، نو زه بیا وپېژنم چې دا کس لمونځ نه کوي او بیا پرې مسلطه کېږم. او زه داسې مرض چې هېڅ علاج مې نه کېږي، که نه مې یو رقم فچباري راته وکړي زه خپل رنګ بدل حتی تر 1.5 سله پورې خپل رنګ یا پوستکي بدلوم. ملګرو دا واقعیت چې څومره مو وس کېږي نشر یې کوي تر څو خلک د زنا او بې نمازۍ څخه توبه وباسي.